اولنی سوال یې ورور کړی دی چې آیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خادمانو کې چې دغه خدمت به کوو په دوی کې څوک یهودی و؟ الجواب په صحیح بخاری کې او په نورو کتابونو کې دا خبره ثابته ده چې یو هلک و هغه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کوو او هغه یهودی و. بیا چې کله بیمار شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه تپوسلم تلی و هغه لی د اسلام دعوت هم ورکړی او دا قصه په صحیح بخاری کې شتي. انس بن مالک رضی الله عنه بیان کړی ده وی چې یو غلام و یعنی یو هلک و یهودی هغه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کو فمرض بیمار شو. کله چې بیمار شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیمار پرسی لاړ فاتاه النبی صلی الله علیه وسلم یعوده تپوس لی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وروي فقعد عند راسه و دې سر خوا کې وته کېناستو او وته وی اسلام قبول کا. نو دغه الک خپل پلار ته وکتو فنظر الى ابیه وهو عند راسه پلار یو سلم خوا کې ناستو د دې یهودی الک پلار هغه هم دغه ټیم کې دی خپل زوی سره ناستو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دعوت ورکو د دې پلار ته وکتو یعنی چې څه وکړو هغه وته وی اطع ابا القاسم صلی الله علیه وسلم پلار وته وی د ابوالقاسم خبره ومنه پیغمبر وته ویل د خبره ومنه نو اسلام یې قبول کو. انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بیا کله راووتو نو دی وی چې الحمد لله الذي انقذه من النار د الله شکر دی چې دی د اور نه بچ کو. نو دا ثابته دی چې دی یهودي به خدمت کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. اوس د دې یهودي نوم سو نو دا نه دی معلوم چې دی نوم سو او نه ډېر تفصیل دی د مبارک کې را نقل شوی دی خو صرف دومره دي چې د یهودیو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت به یې کو او چې بیمار شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې خواله ورغې تپوس یې وکړو. د دین دا مسله مروته چې د غیر مسلمو تپوس کول په دین یې سره چې د اسلام نه متاثره شي او اسلام قبول کړي دی جایز دي. نو دا اوس د هلک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تپوس د لاسه چې خواته ورغې نو څومره لوی خیر ورته میلاو شو هغه دی چې اسلام یې قبول کړو. والله أعلم.